محمد نوره الهادي من الظلم، محمد قائم لله ذو همم، محمد خاتم للرسل كلهم. درشي بجمع وآله وعترته بعدد كل معلوم لك ما كيو لانجدا اغلى لانجدا مظهر جان جانا رحمة الله عليه تبيت كبير اغلى شان خطا نجا اغلى شوي دا مجلس دير خيستا و دير بابرکتا و تاسو دا مبتی سيب دا محبت خبری وکری او بيدا سليمان علیہ السلام دا واقعہ دا چنچنی دا چنچنی دا بیان کرا نزدی زمانہ کی لینا و مجنون دیر سے ملی ٹھیک ہے تفصیل کی نظر دیر مجنون پیدا شو لیلا تا چاوی جدے بلا دوٹ دنیا مجنون دی پیدا شو دی کی بکرہ کم یو دے و کوٹا کم یو دے اگر پی امتحان ان کو سب جدے پیو سب جدے وینی والے جدے مجنون پاتے شو تاسو جدے مبارک ہوئی چې تاسو آخري پورې ناس دا د پویو مجنونان دي کوم چې د شودو والو هغې دې خفه کېږي نو هلکه تاسو ذمېداران یې یې کنه زم ذمېدار یم شپږ میاشتې چې ته خدمت وکړې د پټي یا د ټماټرو یا د بل څه بلا خدمت دې وکړو پتل پوخ شو او برابر شو او بیا یې چرته وړي منډۍ ته وړي او دغه ټیم کې ته دا فصل پوخ دی نی منډۍ ته یو سي نی کرېټونو کې بند کړي نو شپږ میاشتې خواري به تا ته په لاس باندې راشي سنجي زماس نظم ممي فرقصر شبتا ستو فرمين جدا دعا دا طول عبادات مغز دي ازما جي كم نزدي مرگلي وعلي سر بيزان لخبر كوم كم جما دا مخامخ ناس تو كم چه زمداران چون كتو دوري خبر كوم او اغي كما وين زبا يو مطالبه و كما جي دا بل پروگرام بوا كم يونو کنسل والا دي پیندال کی اعلانو کی جدد دي پروگرام دا تیار ما او چا دوي اجي كم زمداران او خلاو قاسم باز نه سر قاسم مت به اعلان کین تولې شي ماشاءالله خبرې نو وځو ما وخم ما ذکر دې خا خا ګنډېری ګنډېری او کوو څه به خو باد کو لا به انشاء الله دغه شان دې خیری او وخت به منتخب کو او د ګنډېری یو کوسل به خیری د ختم نبوت اهتمام کوي کې خیر انشاء الله تاسو وبرازي کې خیر کوي مطلب محبت پته بلګی نو خبره د محبت دی الله دې مونږ او تاسو کې هغه محبت پیدا کی کوم محبت د پاره ده دا څنګه چې د پوی مجنون نه دا څه محبت من ویم دتا نریشته شکان تاسو چې کوم پاره دا شکان پاره دی من تو شدم تو من شدی من تو شدم تو من شدی من تن شدم تو جان شدی تا کس نگوید تا کس نگوید بعد ازی من دیگرم تو دیگری تو بان زار او قطار جاری تاسو ته مفتی سی ویل په دې د نړۍ شاه انداز کې تو بان زار او قطار جاری امام علم بیا فرمایو ولې جاری کم خبر باندې جاری عرض کی اے جناب محمد رسول الله سوچ او فکر مې دی خبر تلال او چورت د قیامت شی رب را باندې احسان کی جنت تلال شم ہوری بوی غلمان بوی محلات بوی مشروبات بوی معقولات بوی ہر قسم نعمتوں اللہ وعدہ کرے دا ایفا بکی گی یو خبر میں جڑی چ آغ نعمتنا ہور بسکم غلمان بسکم شراب بسکم محلات بسکم چلے امام الانبیاء چہل انور بکی دیدار نکی گی ادا کدا اسی زبانی خبر دا سی دے پینڈال خبر ہو دا چې دنیا جما وارث رالو زبس پاسې د موځاګې لبدم دا د دې زړګي خبره وا
دا د امام الانبیاء د محبت خبر وا رب کائنات لوح محفوظ نے فیصلہ فرمائی ومن یطع اللہ والرسول فاولئک مع الذین انعم اللہ من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا اللہ لوح محفوظ نے فیصلہ کئی صوبان تو استاپ کی محبت دے امام الانبیاء دے قانون او کلیے کے خدا چھ یاد و ساتھئی تر روز قیامت سبا راتن کی پورے ہر اگر انسان چھ دا اللہ محبت کے ان کے وی دا اللہ محبت پچا محبت کے دے دا جناب محبت رسول قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی اللہ تو بل کی قانون ذکر کئی ہوا آیا زمانے بندگان تو ہوا آیا دی خلو متیان تو ہوا آیا رب فرمائی زمان محبت کے والی نڑن بے ابو محمد محبت تچائل پڑھ گی امام الانبیاء رب را تچا پود لے دی مگر رب تا قانون دلہی محفوظ صوبان دل غتر جمانی اکلا آخری کی فرمائی نتیجہ وحسنہ اولائک رفیقا تا سے تیرے ملگر و مبارک ہوئی دا ملگر کیا تر روز قیامت پورے دا عقید ختم نبوت دا دے علماء تا اللہ فرمائی دا دیر احو حسن دا دیر خیست ملگر کیا دا خبر نوب دوما بس کوما ملگر تا سے تیرے مبارک ہوئی الحمدللہ اسے ما عادت تے پڑھسے کہ مکھے تے مٹڑی کنا نہ خبر تک بال دے کہ زخم خا اظہار کو زما اسی ارے ہاں آواز باندې مشرق پر ہوتے نو پتہ لگی نہ زم مکرے شانتی ما